بسم الله الرحمن الرحیم د کی او ان اف د پروډکشن د طرفه یو ځل بیا زو اف تاسو په خدمت کې حاضر دي او زمونږ تاسو سره دا پروګرام چې کوم دی نو دا اختر د مسافرو نو مونږ د راځي چې دې باره کې مونږ چې کوم دی نو تاسو شکر دې مسافرو نه چې دې څه وي دا اختر د باره روزہ خو په خیر خیر سره تیر شو او سبا کې خیر ان شاء الله تعالی تقریبا چې لکه ټول هغه دا و چې اختر دې سبا کې خیر نو موږ وی سره پر هغه د ګوګل دې مرګرو باندې او دې سره سبا کې خیر دا اختر څنګه دا روزه څنګه تیر شو سبا د اختر دې دې بار کړی چې موږ دې خپل مشر نه ولته پوسو کې دې شو دې بار اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم فصلو روزه تیر شو او دې خپل مزیدار تیر شو لکه او ټول ملګرو چې کمنو لا کاډیر پکې پروګرامونه موکړل او تارې پکې شو د خره سره او دا لکه نو میسج چې لکه اکثر خلک کوئی کنه مسافر دی د پلان کې ځان کې ناتې د کټ لان دی لکه دا خبرې نه دي هر یو څو ګور لکه دا موږ پوره چې کمنو سره خپل را کړی دي ټول سہولیات او دا هر یو سره چنده کې خپل دا کوي نو خپل بچو د پاره کې جره غي په خوشاله باندې نو هغه لکه ډیره سخته بزن تیرایي ولکه الحمدلله زمون لا کړه خپل وخت پاس کیږي او ډیر خپل چې کوم دنو لکه زمون دلته کې ولی دا یو بل سره چې کوم دنو لکه علی خلک تی دعا سلام او دا لري چې کوم دنو په دې وجه کې چې لکه مون ټول دیو ځای ته بل ځای خو لکه مون دا نه و چې مون دیو ځای بل مون خو چې لکه مون یو فیملی و دیو ځای یو نو ان شاء الله تعالی سبا اختر دی او که الله ته منظور ښه دی نو ان شاء الله تعالی چې چاره ول روان دي لکه کپړې چې کوم دنو ویني لکه جوړ کړی دي او سبا چې کوم نن دا مل مرچا وي ملګری بځی راځي پروګرامونه به ان شاء الله تعالی نو خو کول الحمدلله به باندې رمضان هم خو تیر شو او اختر به ان شاء الله بلا خدای ان شاء الله به زمونږ د روډې خپل خبر وګړه دی چې سبا کې خیر اختر دی ان شاء الله او مطلب دار چې مونږ خپل چې کوم د اختر کوم ریواج دی هغه نه بدل ته چې کوم نن مونږ مناوو او دلته مونږ ته هیڅ تقریبا نشته او الحمدلله هر څه مونږ ته خو ډیر دلته کې دا څه دا تا څه نه دا وګوره خلک اکثر دې خلک وایي چېرال ته کېداري تا پرای کې دادي دادي پاجي پاجي کسان داسي چې هغه تن خلک کم ایو ولکه هر یو سیس د پاره چې کم نه لکه ته مخ کې ټوپین داګه د پاره بتا او لست دي الله بچ کم نه تلکه سیوا ټوپې نو دا خپل او د فیملی د پاره د هغه سپورټ ګول د پاره د بچو تعلیم د پاره د هر یو سیس د پاره خلک د الګ دې ساتو بخامه حق کلی کین ته دی به غل د کوم تیرې اوښلی نو چې کوم کلی کې خلک تین لکه هغه د زما سره بیا د ریکوست چې لکه هغه د پزولیات نه کوي ارل د کیږي او هغه چې کوم نه لکه مهنت کوي او ورونه دي نو هغه د لکه دا خواسته چې هغه لکه د کی خپل غوزاري سره چې کوم نه خپل هغه دا زما میسج دی لکه خپل او بل دي دا لکه خپل ملک د پاره دا تاسو ته میسج ورکوي لکه سبا کې خیر اختر دې اختر باندې ما هو لکه زه خپل مل سره حقیقت لکه ډیره مینا کومه او زه لکه زما ملک ته لکه جنته کې لکه هر یک مل خلق ته نو زوام چې زما د ملک لکه څوک بده نه وای او حقیقت ته چې کوم نه خپل مل سره ډیره مینا کوم او ډیر می خوښتي او چې معمول غند تکلیف کې پراشین لکه زمونږ ډیر جاړي لکه صرف زمانہ بلکې جنته کې سره مسافر دي لکه چې د خپل ملک په تولې کې چې کلا بل مل تلر شي نو زما ټول مسلمانانو ته دا خواسته چې زمونږ د پاکستان لپاره چې کوم نه نوې ته مې دعا غواړي د الله نه او خپل پاکستانیان ته زما دا خواسته چې وای لکه خپل مل سره محبت وطن شي لکه چې صرف د غټو خلکو نه کیږي چې لکه پلان کوي کوي ډینګلې کوي نو هغه نه اول ځان سمول پکار دي قالب بل سميږي چې خپل سم نیو لکه مونږ خپل هم چې کوم نه نو لکه مل سره ادا غداري ده لکه یو سړی ټیکس نه ور کوي یو سړی رشوت ور کوي یو سړی ډیوټي لکه نه کوي نو دا ټول لکه په دې غداري کې راځي نو چا یو سړی خپل محبت نشي ترن ان شاء الله تعالی چې زمو ملک لکه دا دې سوز نه ډکته هر یو دا فیسلټی چې کوم نه الحمدلله زمو ملک شته او ستنه کم نه دي انو ان شاء الله غره مون خو لکه دوه اختر را لکه دا ول چمپین اخترم را غره باندې او دام را غي ان شاء الله تعالی چې زما خپل ملته پر دا دواله چې الله پاک دې چې کومنه هغه خوشاله شاداب او خلري انا به زموږ یو مشهور خپل خبرو کې خپل وطن د پاره مته کوم نو میسج ورک پکې نو مونږ کوله دا په کار چې مونږ خپل وطن سره مینه وکړو ټیک ته مونږ دلته مسافر یو لکه مونږ خپل وطن سره مینه وکړه نو مبارک عید مبارک مبارک عید مبارک مبارک عید مبارک
د دې خپل رونه چې کوم نه تاسو کوجه دې ته وي دا اختر بارا کې روزه څنګه تیر شو را دې موږ دې خپل رونه تاسو کوجه تاسو حاج تاسو وروزه کوم نه روزه او ته خیر سره په خیر تیر شو نو تاسو څه وي ته روزه بارا کې روزه تاسو څنګه تیر کوم سبا کې تیر اختر دې نو تاسو غیر ته تیارې کړې نو که تاسو موږ دې فالګورو ته وایي بس دې روزه وړي خپل دې را شو شکر دې او تر روان دې سبا کې اختر دې ډیر خوشاله وي او بس زمونږ زرا پلاټول مسافر ہوتا او کلی والے تر اختر مبارک ډیر مننه ډیر مننه ډیر مننه دا زمونږ دای کې بل رونه سي نو راځي چې موږ دنه تاسو ته کوجه دی سوير دی بارا کې دای تاسو ته میچ درګي اختر بارا کې تر تر تاسو درې زمانه موږ دې موږ دې موږ باندې تاسو کوم غږ دی یار اختر په خیر سره روان دی وازره چې سبا کې خیر یا اختر دی وږي شکر دی ډیر خولي تیرې شو په ټایم اړه څه کې وشوي روزي هم دې دار کې رسی او عبادت پکې مخ هو شو مطلب دا چې کوم نن خو په مینا باندې روزي روزي میاشت په مینا باندې ها خو کولی میاشت تیر شو سبا کې خیر یا اختر دی نو زما ټول مسلمانان زرونو دا اختر ایڈوانس مبارک دی او دروځي میاشت د خیر سره خا په مزي سره تیر شو مطلب دا ټول روزي هم نو په مینه باندې روزي وې تلې او خپل د هغه په عبادت په کې موکو نو نن دروځي اخیرا راځو سبا ان شاء الله اختر نو راځي چې موږ د خپل ورو ته پوسو کوځي تاسو ته دې بارے کې تاسو هم دی جی نومان دا نومان تاسو هم دی سوابای جی سوابای جی سوابای کې کوم دی کلابر جی دا جی زمونږ نومان ورو دی او د سوابای سیمې سره تعلق ساتي او د کلابر د کلی دی نو راځي چې ول مودې نه تاسو کوځي تاسو روزي او د اختر بارے کې څه وایي جی روزه خو د خیر سره ډېر په شکر د الله چې ډېر ښه خوري تیر شو او زمونږ ټول مسلمانانو باندې د خیر خاطر تیر شو مسافر باندې جی او اختر دې نو اختر په مبارک مو ټول مسلمانانو باندې د میسج ورکو جی ایڈوانس عيد مبارک عيد مبارک ډېر مننه دې خوازم یو بل رول ار دې السلام علیکم وعلیکم السلام سلام نو جی که سر جان دې بجا تاسو کوم دې سوابه سر تعلق لري مینه انګلیس دا زمګه که سر باید او دې څنګه نو سوابه سیمې سره تعلق ځدی دې مینه کړې نو راځي موږ دې نه پوسټ ول دې تاسو ته وایي تاسو دې زمګه دې مرګور ته سمه سیټ ورکې درو چې دا سر بار کې تل جی الحمدلله ډېر ښه تم نه شو درو جی دا خدای تعالی تیر کړ الحمدلله خدای دا شان روزي زمګه ډېر نه سپ کې او د سبا کې چې راځتر زمګه نن مستر کې په تیارې کې اختر د پاره او ټول ملګری خو خوشاله دي خو خوشاله سره جګم نن بس بل تاسو کوم نن او څه وای اکثر خلک وي راوي چې کوم نن مسافر دلته کې کوم نن تنگ دي دا تل دی او مسلې دي ولې دا نه تاسو وای نه دا خو دا انسان من خپل ډیپند کوي کنه اج څنګه هم بګمره کې وخت لري یا شانتي ټایم یې دا تیریږي اوس لکه انسان د ټایم یې بل سره خپل تعلق ساتي نو به خپل ټایم به خسر کې تیریږي څنګه دلته کومره کې مونږ لکه څنګه کور کې زموږ مشرانې پلارانې دا شامل دي خپل مشرانو ته د مشرانو ته د کومره کې کوم مسافر مو چې د هغه مثال لاس دی او کور دی لکه د کور په امریږي څنګه لکه دا غشن او جی بالکل دلته نو خپل مشرانو ته مشرانو بشاندې ګورو کشران د کشران بشاندې ګورو الحمدلله ډېر خسته جون تیریږي او دا چې کوم زموږ د رون بایګانو ته مطلب چې کوم نو پاکستان لکه مسلمان هر ځای کې کوم دنیا په کوم ګور ته نه تاسو هغه ته سبا د اخر ته میږي زه خو خپل ټول رونو ته پیندو ته مشرانو ته او خاص کر مسافر ته د اختر ډېر ډېر مبارک وشه ډېر مننه جی ډېر مننه زمونږ د کیسر باندې خپل خبر وکړي او ته وایې چې کوم نو د مسلمان ته چې کوم نو دنیا په کم ګور چې دینو هغه ته د اختر مبارک ورکوم او زماره طرف هم چې کوم دی دنیا په کم ګور چې کوم ځای کې مسلمان چې کوم نو اوس نه هغه ته د اختر مبارک ورکوم السلام علیکم وعلیکم السلام دا زمونږ یو بل روبای دی او راځي موږ دینه تاسو ته د روزي او د اختر بارے کې څه څه میسج درګی تاسو ته راځي السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو مونږ ګلخان دی زمونږ ګلخان دی تاسو کوم دی مونږ زیدی زیدی دا زمونږ ګلخان دی او دی زیدی دی او موږ دینه اوس تاسو ته د روزا څنګه تیر شو د روزي بارے کې تاسو ته یو سبا کې تیر اختر دې څه میسج تاسو ورکړي روزه په الحمدلله خطه ولت کی حسن تیر شو اوري پټول مسلمانانو باندې زمونږ طرف نه دعا سلام او پاکستان باندې اسپیشل سلام الحمدلله روزه حصور کې تیر شو او خاصانه
او ډیوټي هم خاصانه ده الحمدلله. مطلب اس مسئلے دے درے چاکر مطلب دے رہا ہم مسافر سنگ دے مسافر دا تے واغ تے مسافر دا بس تے خلق پرائنڈے جوڑے جی مسافر دا تے دا تے مسافر دا خاص سنتیا دا خدا دا کو بس تو سب سنان دے معمولی دا کھانا دے رہے او مطلب دے سبا کے خیر اختر ان تو سبا اختر دے الحمدللہ تم دے دوست اختر مبارک خپل وطن دا روم تا اختر مبارک ټول مسلمان روم تا ټول اختر مبارک دے خانو دے خپل خبر او کرے دے وے روزہ بمبا نے خپا سان سر تیر شو اس مسئلے مون تے نو مطلب خلق کوئی جرم مسافر سنگ دینو مطلب دے کہیں مسافر تا اس مسئلے گرمی مرمی نشتے او نتی سو بیا و میسلی نو در شما خو بیا و خواهد مطلب لکه دایی و رجا خو مونگیز لانو بیدا چی او لکه در شما خلی بوی چر لکه یوم سلیار لکه اختیا خبر مطلب لکه بس او بس اختر ده ده خیره سباگ خیری بس داری چا کچا بیانی رواغست برا کپڑی پرتی بیا رالوه بای سرکو مطلب دا اختر دا اختر د پاره چې کمونو تیارې لکه شروع او تیارې دې پای مو پای یو کړه درو مو او دا مطلب دا چې کمونو خپل وطن واره تا او مسلمانانو رونته لکه سبا کې د اختر سمې څه بس ټول پاکستانیانو ته زمونږ رونو ته دلته چې کم دي مسافر دي خپا کې گئی مر خیر دا پکی او ګران د دل ضروره خو سوق بس غریبی ده او خپل کور او خپل مطلب مور مسلمان پاکستان کې چې زمونږ کوم رونو پایګان دي ایت سپیشل ایڈوانس مبارک او دل تخ خوشاله مونږه ولار تاسو خوشاله ساتي نو بس مونږه ډیرو ډیر کوله خبر یو کړی دی چې مونږ هم خو خوشاله تاسو هم الله خوشاله ساتي او ټول د دې کم نه ټول مسلمانانو د دې اختر مبارکي وي ان شاء الله تعالی مبارک بیاجے کم نے دیکھو اینڈ ایف دی پروڈکشن دے طرف ا دے جو ہے دے طرف جے کم نے ٹول مسافر ہوتا دا اختر مبارکی قبول کی السلام علیکم السلام علیکم کیا ہے بھائی ٹھیک الحمدللہ کا شکر کیا سر کیسے میں پاکستان جی پاکستان ہمارا کیسے بھائی پاکستان کا رہنے والے تو ابھی ہم ان سے پوچھیں گے کہ عید کے روزہ کیسے گزر گیا اور مطلب کل عید ہے تو یہ آپ لوگوں کو کیا میسج دیتا ہے بھائی رمضان تو آپ کو پتا ہے ببرکت مہینہ ہے ماشاء اللہ اللہ تعالیٰ کی بہت ساری رحمتیں ہیں نعمتیں ہوتی ہیں اور مومن کے لیے تو وہ بہت ضروری ہے رمضان میں روزے رکھنا نماز پڑھنا نماز تو عام دنوں میں بھی پڑھنی چاہیے فرض ہے ہم لوگوں پہ رمضان ماشاء اللہ بہت اچھا گیا اور تمام مسلمانوں کو عید مبارک عید مبارک بہت شکریہ بھائی ہمارے بھائی نے بہت اچھا بات بول دیا کہ مطلب رمضان چاہیے بابرکت مہینہ ہے اور ہم لوگوں نے بہت پیار اور محبت سے عید مہینوں کو جو گزار دیا اور مطلب کل جو ہے ان شاء اللہ عید ہے تو ہم بہت خوش ہیں ادھر اور مطلب خوش ہمارا فیصل بھائی ہے وہ لاہور کا رہنے والا ہے تو ہم اس سے ابھی پوچھتے ہیں کہ آپ لوگوں کو کیا میسج دیتا ہے عید کے بارے میں اور روزے کے بارے میں مطلب روزہ اس کو کیسے گزرا تو وہ سب آپ کو یہ بتائیں سب سے پہلے تو ہم سب نے ماہ رمضان کے سارے روزے رکھے آپ سب جانتے ہیں تو آج کے دن نا میں نے دیکھا کہ اکثر لوگ کہ انجوائمنٹ کافی کرتے ہیں کیونکہ انہیں پتا تھا ماہ رمضان چلا گیا پر آج کی جو رات ہے نا وہ بھی ایک عبادت کی رات ہے تو آج ہمیں اللہ پاک انعامات دے دیتے ہیں تو ہمیں اسے لینا چاہیے اور عید میری تو فرسٹ عید ہے ادھر دبئی میں تو مجھے کافی مشکلات ہے میں اپنے فرینڈ سے بھی دور ہوں اپنی فیملی سے دور ہوں باقی یہ صرف میرے ساتھ ہی نہیں بلکہ سبھی کے ساتھ ہے تو اللہ پاک ہم سب کی مدد کرے آمین اور مطلب کل جو ہے مطلب آپ اپنے پاکستانی بھائیوں کو اور سب مسلمان بھائیوں کو کل عید کے بارے میں کیا دینا چاہتے ہیں عید عید جو ہے نا ہم ہر مسلمان کو ساتھ میں سیلیبریٹ کرنی چاہیے نہ کہ ہمیں ان موقعوں پہ کافی میں نے دیکھا رشتے دار آپس میں ملنے تو مطلب پیار محبت جو ہے وہ بڑھ جاتی ہے تو عید پہ تو ہمیں سب سے ملنا چاہیے ایون کہ جو ہمارے دشمن ہیں نا جو مسلمان بھی ہے ان سے ہمیں ہر مسلمان سے ملنا چاہیے وہ جو مرضی ہو ہمارے لیے ہمارے بھائی نے بہت اچھے بات مبارک
باندې کوم دنو مرابې وو او دا دی وو ویشن بریک نه پس بیا موږ یو دلته سمو خاموشو او را دیږي موږ تاسو ګورو دې مرګ ورو ته پوښتنه دې ته وي تاسو ګورو دا سلام علیکم نورا دی چې موږ دلته کې کومه د ورسو دی کې زموږ وای ځای نه تاسو په غوښته مې دروځي او د اختر باندې کې مسافر خوشحال نہیں مسافر خوشحال ہو نہیں دیدا مسافر خوشحال ہو جاتی بہنا مردان سے تعلق تھا نو راضی تم دیر تب سوکھ روزہ سنگ تیرا اور مطلب سے کم دیر اختر سے کم دیر سب اختر سے میسج وار کے روزہ شکر روزے ہوتا ڈیر کھلے خپ مزو کے تیرے شو بس زمون گا گنڈو وطنیانو ته غونډو مرګرو دوستانو ته مشرانو کشرانو ته غونډو ته د اختر مبارکي ایڈوانس کو ورکړو ډیره مننه دا زموږ لري چې خپل رول لري راځي دا تاسو ته دې څه وایي حاجی تاسو دې روزي مبارکي او د اختر مبارکي څه مزه کوي مو تا دا جی بس روزو هډه خپ خوشاله تیر شو له اختر مبارکي ټول مسلمانانو ته اختر مبارکي ورکړو او بس اختر خو مسافر اختر دا علي دې بس دا تاسو یې نه دي پته نه کوم مسافر چې کمه خو خوشاله دي لګا دا چې خلک وي جره مسافر کوي په ټول په سلیکټ کوي دا فور په کوم مطلب دا خپل په نه لګا دا لازم خبر ده کنه هر تړلې په صفې دا دي زمونږ دی یو بل رول لري راځي دا ته پوسو کوي دې ته ورې دې مبارک السلام علیکم بس یار مو په وجه لري خپل کې رشوري مزه کې تیر شي یار پاکستان ولې خړې له خراب کړو شکر الحمدلله ته ورې خپل تیر شي مبارک قبول منظور کی مبارک عید مبارک
پروگرام زموږ کوم د پښتو تامور سره انشاء الله او موږ بیا تاسو سره ملاقات کیږي په بل پروگرام کې.